السلام علیکم محترم لیدونکو ستړي مشای په موکړه د پښتو میډیا څخه د نن ورځې تازه مهم او وروستیو خبرونو ته بسم الله الرحمن الرحیم. پاکستانی مقامات وایي چې د افغان طالبانو مشر پاکستان کې بریدونه حرام بللي. په پاکستان کې یو لوړ پوړي چارواکي امریکا غږ ته ویلي چې د اسلامي امارت مشر ملا هیبت الله خونزاده د سرحد په پوري غاړي او په پاکستان کې بریدونه حرام بللي دي. دغه چارواکي چې نه غواړي نوم یې واخیستل شي امریکا غږ ته ویلي چې دا مسله کابل ته د اطلاعبات د ورغلي پراوي سره په خبرو کې مطرح شوې ده. د افغانستان لپاره د پاکستان د ځانګړي استازي آصف دورانی په مشرۍ یو پلاوی څه موده مخکې کابل ته ولاړ او هلته یې له اسلامي امارت مقاماتو سره خبرې وکړې. د دغه غونډو په اړه آګاه سرچینې رسنیو ته ویلي چې په غونډو کې پاکستان کې د پاکستاني طالبانو ټي ټي پي د بریدونو او په افغانستان کې د هغوی د موجودیت په اړه بحثونه وشول. دغه سرچینه وایي چې طالبانو په دې اړه د هیبت الله فرمان هم له پاکستاني مقاماتو سره شریک کړی او وایي چې په فرمان کې ویل شوي چې ملا هیبت الله اخندزاده له افغانستان څخه د سرحد په پورې غاړي او په پاکستان کې بریدونه حرام ګڼلي او طالبانو خپل هوډ بیا تده کړی چې چاته به اجازه ورنه کړي د افغانستان خاوره د نورو په ضد وکاروي. د پاکستان پلاوی له هغې وروسته کابل ته ولاړ چې پاکستان کې بریدونه زیات شول او پاکستاني طالبانو د اکثره دغو بریدونو مسؤلیت په خپله غاړه واخیسته. سرچینې ویل چې د شیخ هیبت الله اخندزاده فرمان ټولې هغې ډلې چې له ده سره یې بیعت اړه یې مقید کوي او د هغه فرمان دا دی چې پاکستان باندې حمله حرامه ده. پاکستان له اسلامي امارت څخه غواړي چې دا فرمان علني کړي چې د پاکستاني طالبانو او د هغوی افغان طالب پلویانو د فعالیتونو په مخنیوي کې مرسته وکړي. دغه پاکستاني مقام د اسلامي امارت مشرانو په حواله ویلي چې موږ دا فرمان د خلکو په منځ او امنیتي او استخباراتي کرښو کې خپور کړی دی. په کابل کې د اسلامي امارت د دغې غونډې او له پاکستاني مقاماتو سره د ملا هیبت الله اخندزاده دغه فرمان د شریکولو په اړه لا تر دې دمه څه نه دي ویلي. خو تېره ورځ د اسلامي امارت د دفاع وزیر ملا یعقوب مجاهد وویل چې د خپل مشر امر ته په اشارې دا خبره کړې ده چې له افغانستان څخه بهر ته د جنگ لپاره تګ جهاد نه دی. د اسلامي امارت تر کنټرول لاندې د افغانستان ملي راډیو ټلویزیون تېره ورځ په خپل ټویټر کې د هغه خبرې خپرې کړې دي. هغه وایي اوس د امیر امر دی، اطاعت واجب او فرض او لازم دی. که څوک له افغانستان څخه بهر د جهاد په نیت ځي دغه جهاد یې جهاد نه بلل کیږي. امیر مجاهدین د جنگ څخه بند کړي دي او بیا هم چې جنگ ته روان وي دغه جنگ دی، دغه جنگ جهاد نه دی. پاکستانی چارواکي ادعا کوي چې د 2021 کال د اگست په میاشت کې په کابل کې د اسلامي امارت له بیا واکمنېدو وروسته او پاکستان کې د پاکستاني طالبانو بریدونه زیات شوي دي. دوی وایي دا ډل له افغانستان څخه خپل بریدونه پلان کوي خو افغان طالبان دا تورونه نه مني. د بهرنیو چارو وزارت وایي له مصري چارواکو سره یې کتلي دي. د اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزارت اعلان کړی چې د مصر د ډیپلوماتیک ماموریت مشر حسن عبدالسلام د اسلامي امارت له چارواکو سره په کتنه کې په دغه هیواد کې د سیاسي، اقتصادي او کلتوري اړیکو پراختیا ټینګار کړی دی. د اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزارت ویان مرستیال حافظ ضیا احمد د سهشنبې د زمري په 12مه په ټویټر کې ولیکل چې حسن عبدالسلام النجار د مصر د ډیپلوماتیک ټیم مشر محمد احمد عبدالحلیم لومړی سکرتر دی. په کابل کې د مصر سفارت د کنسلګرۍ د چار رئیس او د بهرنیو چارو وزارت دویم سیاسي مرستیال فیضان الله نصیری په بیلابیلو موضوعاتو خبرې وکړې. د وزارت لخوا په خپره شوي خبرپاڼه کې ویل شوي چې حاتم مصری په دې لیدنه کې د اسلامي امارت دوه کلنو لاسته راوړنو په ځانګړې توګه په افغانستان کې د ملي امنیت او اقتصادي ثبات د تامین ستاینه وکړه. د اسلامي امارت بهرنیو چارو وزارت د ویان د معلوماتو له مخې په دې کتنه کې دواړو لورو په بیلابیلو برخو کې په سیاسي، اقتصادي او فرهنګي برخو کې د اړیکو د پراختیا په باب خبرې او د نظریو تبادله وکړه. له دې وړاندې هم له انګلستان څخه د دیني عالمانو یوه ډله کابل ته راغلې وه چې د اسلامي امارت له چارواکو سره وګوري.
په همدې حال کې د اسلامي امارت له دوه کلنۍ واکمنۍ کېږي، خو تر اوسه هیڅ کوم هیواد اسلامي امارت په رسمیت نه دی پیژندلی. ننګرهار کې پر یوه کور د لاسي بم برید کې 5 کسانو ته مرګ ژوبله اوښتي. ننګرهار کې امنیتي سرچینې وایي دغه ولایت په سره رود ولسوالۍ کې نامعلومو کسانو یو کور ته لاسي بم غورځولی چې له امله یې دوه ماشومان وژل شوي او درې نور کسان ټپیان شوي دي. د ننګرهار د امنیه قمندانۍ ویان عبدالبصیر زبلی د زمري په 18 رسنیو ته وویل چې تېره شپه په دغه ولایت د سره رود ولسوالۍ په شیخ مصري ښارګوټي کې نامعلومو کسانو د سید افضل کور ته دوه لسی بمونه ورغورځولي دي. هغه وایي په دې پیښه کې د سید افضل یو 15 کلن زوی او یوه 1 کلنه لور وژل شوي، خپله سید افضل میرمن او یو زوی ټپیان شوي دي. نوموړی وایي د لومړنیو معلوماتو له مخې دغې کورنۍ چا سره شخصي دښمني نه درلوده او د پیښې لامل هم لا تر اوسه څرګند نه دی. هغه زیاته کړه چې د پیښې ځای ته امنیتي کسان ورغلي، ټپیان یې د جلال آباد ښار حوزوي روغتون ته انتقال کړي او د مجرمینو د نیولو لپاره یې پلټنې پیل کړي دي. بلخوا د سیمې یو اوسیدونکي د نوم نه خپرولو په شرط رسنیو ته وویل چې د سید افضل ګاونډي له یوه کس سره دښمني درلوده، نو داسې معلومیږي چې په غلطۍ سره بمونه د سید افضل کور ته ورغورځول شوي دي. خو رسمي سرچینو تر اوسه په دې اړه رسنیو ته څه نه دي ویلي. د کندهار سپین بولدک یو صراف وژل شوی دی. کندهار کې امنیتي سرچینې وایي دغه ولایت سپین بولدک ولسوالۍ په بازار کې د صرافۍ مارکیټ مخې ته نامعلومو وطلوالو د حاجي محمد په نوم یو صراف پر ډزو وژلی. د کندهار امنیه قمندانۍ ویان حافظ صابر رسنیو ته وویل دغه پیښه تېره ورځ ناوخته شاوخوا 9 بجې رامنده شوې ده. د هغه په خبره صراف لومړی ټپي شوی او وروسته یې په روغتون کې سا ورکړه. هغه زیاته کړه چې لیا صراف څخه پیسې یا نور شیان نه دي غلا شوي. نوموړی وایي د صراف قاتلینو په اړه پلټنې روانې دي، خو تر اوسه دې پیښې په تړاو څوک نه دي نیول شوي. د سپین بولدک ولسوالۍ د صرافۍ مارکیټ یو بل صراف خالق داد وایي حاجي محمد له هیچا سره دښمني نه لرله او د قاتلینو هم تر ویشتلو وروسته له هغه پیسې نه دي وړي. په موږ غوښتل چې د وژل شوي صراف د کورنۍ له غړو معلومات هم ترلاسه کړو، خو بریالي نه شو. او وروستی خبر دا چې ترکی پولیسو 14 نور افغان کډوال نیولي. د راپورونو له مخې ترکیه کې 14 افغان کډوال دغه هیواد ته په غیر قانوني ډول تللي ونیول شوي دي. د ترکیې رسنیو خبر ورکړی چې یاد شمیر افغانان یې په یوه لارۍ کې له ایراني چلوونکي سره نیولي دي. سرچینې زیاته کړې چې د سږ میلادي کال په جون کې ترکیې له خپلې خاورې 138 افغان کډوال افغانستان ته ولیږل. د ترکیې حکومت په وروستیو کې د ټولو بهرنیو کډوالو په اړه چې په غیر قانوني ډول دغه هیواد ته تللي قیودات زیات کړي دي. څو ورځې مخکې هم ترکیې رسنۍ راپور ورکړی دغه هیواد پولیسو 550 افغانان چې غوښتل دغه هیواد نورو هیوادونو ته ولاړ شي نیولي دي. د رواني ورده په دې وروستیو میاشتو کې د ترکیې دولت د غیر قانوني کډوالو په اړه سخت دریځ خپل کړی دی. امنیتي ځواکونه یې غیر قانوني کډوال نیسي او له قانوني پړاوونو تیرېدو وروسته یې خپلو هیوادونو ته استوي. له دې مخکې د ترکیې کډوالو ادارې ویلو چې دغه هیواد په 2022 کال کې 68,000 ډېر افغان کډوال چې قانوني اسناد یې نه لرل دغه هیواد